بارانونه به ډیر وریږي او ځمکه به هیڅ شی نه راځرګونی اس به نه راخیږي له ځمکې نه. دا نښه د قیامت ذکر شوي د حدیثونو کې. امام احمد بن حنبل، ابو یعلا او حاکم رحمه الله دې ټول یو روایت راوړی. انس بن مالک رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: لا تقوم الساعه حتى يمطر الناس مطرا عاما. قیامت هغه وخت پورې نه راځي چې څوک پورته تاسو دا نښه نه یې لیدلی. هغه نښه څه ده؟ وی باران به راورېږي، عام باران، ښه تیز باران، ښه سخت بارانونه به ورېږي. عام معنی دا نه چې یوه علاقه باندې به ورېږي، نه نه، عام بارانونه به ډېر شي، ښه تیز تیز بارانونه به ورېږي. ولا تنبت الارض شيئا، خو د ځمکې نه به څه نه راوځي. باران چې راورېږي هو خلکو ته خوشحاله په دې چې ځمکه به شنه شي، فصل به شي، میوې به شي، خو دا به داسې باران چې فایده به نه ورکوي. او قحط خو هغه مشهور چې په عوامو کې دا دی، قحط دې ته ویل کېږي چې باران نه ورېږي، دې ته ویل کېږي که نه؟ یاره وایي څوکړه ده او باران نه ورېږي او قحط چې حقیقي قحط دا دی او د ټولو نه خطرناک چې باران ورېږي او څه نه وي. ځکه چې باران چې نه ورېږي خو ستا دا امید لاشتي کن چې باران به ورېږي، الله به حالت ښه کړي، فصل به مې، میوې به مې، پټي به هم برابر شي، باغونه به هم برابر شي. خو چې باران په شیبو شیبو ورېږي او څه نه وي، دا بیا په اصل کې حقیقي قحط دی. په صحیح مسلم کې یو حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ليست السنة بألا تمطروا. قحط سالی دې ته نه وایي چې په تاسو باران نه ورېږي، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي. ښه نو قحط څه ته وایي؟ ولكن السنة أن تمطروا وتمطروا. قحط سالی دې ته ویل کېږي او قحط دې ته ویل کېږي چې باران په تاسو راورېږي او راورېږي. ولا تنبت الارض شيئا، او ځمکه هیڅ شی نه راځرګونوي. دا هغه نښه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې ورته اشاره کړې چې دا به د قیامت په علاماتو کې یو نښه وي. خو دلته دا خبره یې د ساتي چې یوه دا حالات په ټوله دنیا راځي، ځکه چې حدیث کې دا دي حتى يمطر الناس مطرا عاما. نو دا نښه یو ملک پورې خاص نه ده، چې عربو کې به داسې کېږي که عجبو کې به کېږي کوم ملک، الله اعلم. خو دا ښکاري داسې چې په ټوله دنیا به داسې حالات راځي، بارانونه به ورېږي او څه فایده به نه ورکوي. بله دا چې دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم زمانه نه ده ښوولې حدیث کې چې دا به کله داسې کېږي، نو دی موږ ته پته نشتی. خو دا واضحه ده او دا یقیني ده او دې کې ذره برابر شک نشتی چې داسې به کېږي. د قیامت په نښو کې یو نښه ده چې لا نه ده راښکاره شوې، وړه نښه ده او لا نه ده راښکاره شوې، دغه یوه شوه.